سلامونه ملګرو، ښه راغلاست. د C++ ویډیوز دي ملګرو. نو په دې ویډیو کې به موږ ملګرو په یو نوي ټاپک باندې خبره کوو چې هغه هم د ارې په C++ کې. ارې څه شی ده؟ څنګه استعمالیږي؟ ډیکلریشن د ارې، انیشلایزیشن د ارې، او تر ټولو مهم نیډ اف ارې، ضرورت د ارې څه شی ده؟ why we need array. نو په دې اړوند به په دې ویډیو او پر روانې ویډیو کې مزید خبرې کوو. په دې ویډیو کې دا د انټروډکشن د ارې ده، معرفت د ارې ده، سمپل خبرې به کوو. نو راځو ملګرو، اول زه سلایډز ته راځم، تاسو ته د ارې په اړه لږ معلومات درکوم چې ارې څه شی ده. ارې دلته وایي an array is a list of element. دا list د elements ده of same data type. same data type نه مطلب د one data type. int flat char data type دي کنه ملګرو. نو ارې څه ده؟ دا list of elements ده of same data type identified by a pair of square brackets. To use an array we need three things: array type, array name, array size. ښه راځو ملګرو پریکټیکل زه تاسو ته په دې باندې خبره کوم. خو مخکې له دې نه ما خپل سینټکس لیکلی ملګرو. مخکې له دې نه چې زه د تعریف تشریح ته راسم ملګرو، تعریف تاسو ته پریکټیکل تشریح کوم، له دې نه مخکې زه تاسو ته وایم چې د ارې ضرورت څه ده په C++ کې. why we need array. why we need array in C++. دا تر ټولو مهمه ده. سمه ده ملګرو؟ یو چا ارې به زده وي خو هغه په دې نه پوهېږي چې څنګه استعمال کړي، ضرورت یې څه دی. نو دا تر ټولو مهمه ده. سمه ده ملګرو؟ که زه چېرته ګورئ، زه تاسو ته یو اګزامپل درکوم. که زه چېرته غواړم چې یو کس ته د هغه مارکس زه ذخیره کړم، مثلا هغه مارکس زه وړي 90 نمرې وړي، سمه ده ملګرو؟ هغه زه غواړم ذخیره کړم. نو زه سمپل یو ویریبل اخلم، صحیح ده؟ یو ډیټا ټایپ ویریبل اخلم، هغې کې 90 مارکس نمرې زه ذخیره کوم 90. خو که چېرته دوه شاګردان مشکل نشته، زه به بیا ورته 90 مارکس دوه شاګردان مثلا د ده 9 دي. دوه شاګردان څوک همداسې 300 دریم به زه دریم ویریبل به جوړوم، که 400 څلورم ویریبل، که 500 پنځم ویریبل. خو په یو مکتب کې خو 4-5 شاګردان نه وي که نه، په مکتب کې خو په زرهاو په سلهاو شاګردان وي. نو د همدې لپاره چې ته بیا 100 ویریبله ډکلیر کړې د نمرو لپاره، یا هم 1000 ویریبله، د همدغه لپاره موږ د C++ ارې راکړی چې تاسې په یوه نوم په یوه ډیټا ټایپ باندې یوه ارې واخلئ او هغې کې که 100 نمرې د شاګردانو ذخیره کوئ، که 1000 نمرې د شاګردانو ذخیره کوئ. انشاءالله چې په نیډ په ضرورت باندې به یې پوه سوي یاستئ ملګرو. مثلا زه اوس دلته مارکس اخلم، مارکس، او زه د 100 شاګردانو نمرې په دې کې رسولی سم. 100 شاګردان، که همداسې زه وایم د 200 شاګردان یا د 2000، نو کولی شي که زه چېرته د 2000 شاګردانو نمرې رسوم، نو زه به 2000 ویریبل اخلم، int مارکس او int x او int y او int z، 2000 دانې که نه. خو زه ورته وایم چې نه، ارې زما ارې زده ده، نو زه به راخلم ارې ټایپ، ارې نیم او 2000 سایز به زه ورکوم. نو زما مشکل حل سو. یعنی څومره سمپل ارې کنسپټ که موږ سره نه وي، دا کار څومره سخت ده. نو همدغه د ارې ضرورت ده، همدغه د ارې د استعمال هغه ګټه او فایده ده. انشاءالله چې په دې باندې پوه شوي یاستئ. بل ارې کې تر ټولو مهم 3 شیان دي ملګرو. یو ته وایي ارې ډیټا ټایپ int، بل ته وایي ارې نیم، مثلا نیم مې ورکړه مارکس، او بل ته وایي ارې سایز. دا 3 شیان تر ټولو مهم دي. ارې نیم، ارې ډیټا ټایپ، کوم ډیټا ټایپ ته جوړی، int جوړی، فلټ جوړی، نوم کوم نوم ورکوي، مارکس ورکوي، x ورکوي، y ورکوي، مشکل نشته. خو داسې نوم به ملګرو تاسو استعمالوئ چې هغه ریډیبل وي، یوزر یې لوستی سي. که زه دلته x ولیکم، دا اوس یوزر وایي دا x څه شی ده؟ نه، زه وایم چې مارکس. یوزر چې دا مارکس وایي دا نمرې دي. 2 شیان، ډیټا ټایپ نوم، او بل ارې سایز. څومره سایز ته غواړئ؟ زه غواړم 100، زه غواړم 200. صحیح شو؟ 100. نو 3 شیان مهمه دي: ارې نیم، ارې ډیټا ټایپ، ارې سایز. دا شوه ارې، صحیح ده؟ او بل ارې از ا لیست اف ایلیمنټس. زه په دې کولی شم 100 دانې څنګه کړم، ډیټاوې ذخیره کړم. بل یو ټریکي شی ملګرو چې مثلا زه دلته لیکم int مارکس، د دې زه به دلته دا کرلي سکویر براکټس ورکړم، سوري دا براکټس ملګرو. د دې او د دې ترمنځ فرق شته ده. ځینې خلک په دې نه پوهېږي چې د دې ترمنځ او د دې ترمنځ فرق په څه کې ده. دې عملیې ته ډیکلریشن وایي. دې
دې عملیې ته ملګرو ډیکلریشن وایي او دې عملیې ته ملګرو دې ته ډیفینیشن وایي. دې عملیې ته ډیکلریشن وایي ملګرو، دې عملیې ته ډیفینیشن. څه مطلب؟ په ډیکلریشن کې ملګرو موږ دوه شیانو ته ضرورت لرو، یو ډیټا ټایپ، دوم نوم. بس دا ډیکلریشن سو. خو په ډیفینیشن کې درې شیانو ته ضرورت لرو، ارې نوم، ارې ډیټا ټایپ او د ارې سایز. ګورئ ښه ملګرو، که زه دا دیزې پورې رن کوم دغه ماته ایرر راکوي. وایي ایرر ځکه راکوي، وایي تا دلته ماته سایز نه ده راکړی. ګورئ ښه دا ماته ایرر راکوي، وایي ماته دلته سایز نه ده راکړی. نو ځکه دلته بیا یو کیورډ استعمالیږي د ایکسټرن په نوم. صحیح ده؟ زه چې کله دا ورسره استعمال کړم ماته وایي اوس مشکل حل سو. ښه دا یې څه شي مشکل ورکوي ملګرو؟ ښه تر دې پورې ښه ملګرو مشکل حل سو تر دې پورې. او بل ته ملګرو دې ته ډیکلریشن عملیه وایي. بل د ډیفینیشن ملګرو، ډیفینیشن کې به ته درې کارونه کوې. یو به آی ان ټي ډیټا ټایپ به ورکوې، نوم به ورکوې او د دې سایز به ورکوې. مثلا څومره سایز ته غواړې. سمه ده ملګرو؟ مثلا زه دا لیکم دا چې د سیلري ده او سیلري مثلا زه د 10 امپلایي سیلري یعنې څنګه کوم؟ زه دلته ذخیره کوم. سمه ده ملګرو؟ نو اوس که زه دا دې ځینې رن کوم ماته مشکل نه راکوي، ایرر نشته. خو که زه دا ایکسټرن دې ځینې څنګه کړم؟ پاک کړم، دلته ماته ایرر راکوي، وایي دلته ماته سایز راکړه. نو څه مطلب ملګرو؟ ګیچ کېږي به نه ښه؟ یعنې دې چې پورې تا ډیکلریشن وکړه. په ډیکلریشن کې دوه شیان مهمه دي، نوم او نوم او ډیټا ټایپ. نو چې هر کله تا دلته سایز ورکړه، سایز نه دا مطلب چې تا په میموري کې د میموري د تا ریزرف کړه، میموري کې د تا ځای ونیو. چې کله د میموري کې ځای ونیو دې ته ډیفینیشن وایي. او که تا میموري کې ځای نه وي نیولی، خالص د ډیکلریشن کړی، هغې ته بیا دا دوه شیان مهم دي چې یو ډیټا ټایپ او بل د نیم. صحیح شو ملګرو؟ انشاءالله چې په دې کنسپټ باندې به پوه شوي یاستئ. نو که اوس زه دا رن کوم دیزې پورې ماته ووایي دې ته سایز راکړه، نو زه ورته وایم چې دا ډیکلریشن ده، دا ډیفینیشن نه ده. هغې لپاره به یو کیورډ تاسې استعمال کوئ دا. نو اوس به کمپایلر ووایي چې صحیح ده، دا ډیکلریشن ده او دا ډیفینیشن ده. یعنې که درته ووایي چې په ارې کې یو څوک درنه پوښتنه وکړي په ارې کې فرق د ډیکلریشن او ډیفینیشن ترمنځ فرق څه کې ده، ته به ورته وایي چې ډیکلریشن تنها نوم او ډیټا ټایپ، او په ډیفینیشن کې ډیټا ټایپ او نوم ترڅنګ سایز هم مهم ده. په دې باندې انشاءالله چې پوه شوئ ملګرو. دا هغه ټریکي شیانو چې ضرورت شته چې باید ستاسو زده وي. بل دا ښه موږ زده کړو چې په ارې کې درې شیان مهمه دي، ارې کې د ارې ډیټا ټایپ، د ارې نوم او د ارې سایز. دا خو اوس ملګرو. اوس زه وایم چې دې ارې ته به زه ډیټا څنګه ورکوم. دا په دوه طریقو کېږي. دې چې پورې ډیکلیر هم سو، نوم او ډیټا ټایپ دې ورکړه، او هم ډیفاین هم سو، سایز دې ورکړه. هغې نه بعد زه وایم چې څنګه به دا انشلایز کېږي، د ارې ته به څنګه ډیټا وراچوم. سمپل ده، زه به ورته وایم marks of 0 is equal to what 10. marks of 0 is equal to 10. همداسې څو پورې موږ هغه اخیستی سایز 5 پورې. marks of 1 marks of 2 marks of 3 marks of 4. زه به دا نمرې هم چینج کړم، 10 مثلا 30 همدا هم 40 او دا هم 50. او بل ملګرو دې ته انډیکس نمبر وایي. مارکس آف دې ته انډیکس نمبر وایي. په ارې کې انډیکس نمبر له 0 شروع کېږي، له 0 نه شروع کېږي تر 4 پورې. دې نه دا مطلب نه چې یو نه شروع تر 5 پورې، نه دا غلط خبر ده ملګرو. ارې سایز د 15 اخیسته، له 0 نه به شروع شي تر 4 پورې به لاړ شي، چې دا حساب کېږي 1 2 3 4 5. سمه ده ملګرو؟ خو انډیکس نمبر به له 0 شروع کېږي. ګورئ ښه زه د دې پورې رن کړم ملګرو، ما ته هیڅ آوټپوټ نه راکوي. ولې آوټپوټ نه راکوي؟ ما ډیټا انشلایز کړه، ولې ما یوزر ته سی آوټ کړی نه ده. د دې لپاره زه یو سی آوټ اخلم. زه ورته وایم ما ته سی آوټ کوئ، کومه یوه غواړې؟ زه ورته وایم چې دا 30 ما ته سی آوټ کړه. د دې لپاره به ته داسې نه کوې چې ما ته خالص مارکس سی آوټ کړه. دا ایرر ده ملګرو. بل چې تا ته یعنې ګاربیج ویلیو ورکړه، صحیح ده؟ دې ته خو که زه ورته وایم چې نه ما ته دا 30 راکړه،
نو زه به ورته وایم marks of 2 index of 0 1 2 نو ما ته به 30 پرنټ کړي. تاسې وګورئ دا ملګرو 30 ما ته پرنټ کړه. که زه همداسې وغواړم چې 50 نو دلته به دا انډکس نمبر 4 ته تبدیل کړي ځکه دا په 4 موقعیت کې ده، په 4 لوکیشن کې ده. نو زه به دا که دې ځینه بیا رن کړم نو ما ته به 50 راکړي. څه ما ته 50 راکړه. دا چې څو ملګرو دا په یوه طریقه انشلایزیشن شو. زه ورته وایم چې نه زه په دې طریقه انشلایزیشن نه کوم، بیا یې له سره درته لیکم تر څو تاسو پریکټس وسي. مثلا زه دلته لیکم مارکس د 5 شاګردان نمرې دي دې چې پورې موږ څنګه وکړو ډیکلریشن ډیفینیشن وکړو. زه ورته وایم وخته ما دلته داسې ولیکې که نه مارکس اف 0 مارکس اف 1 مارکس اف دلته مې ډیټا ورکړه. زه ورته وایم اوس یې دلته ورکوم. مثلا زه دلته ورکوم اول د 10 20 30 40 50. ګورئ ملګرو ښه انډکس اف 0 کې څو دي 10، انډکس اف 1 کې 20، انډکس اف 2 کې 30، انډکس اف 3 کې 40 او انډکس اف 4 کې یعنې انډکس له 0 شروع کیږي او له 4 پورې ځي یو کم 5 ځکه ستا سایز 5 ده. که زه دا دې ځینه رن کړم ما ته هېڅ آوټپوټ نه راکوي ځکه بیا ما شو کړی نه ده. نو زه به بیا د شو اپ لپاره زه یو سی آوټ واخلم او زه به ورته ویم چې ما ته دا 40 ما ته څنګه که سی آوټ کړه. نو دا 40 په کوم انډکس نمبر کې پروت ده انډکس اف 0 1 2 3. نو زه به ورته ویم چې مارکس او انډکس نمبر د 3 ځکه د دې ځینه رن کړم نو ما ته به څنګه راکړي 40 راکړي. سمه ده ملګرو. نو دا و بیسک شیان په دې ویډیو کې یو څو نور مهم شیان دي چې هغې ته هم تاسو ته خبره کوم. مثلا زه یو دلته یو ټریکي کار کوم. مثلا یو زه مثلا ملګرو ما دلته سایز اخیستی 5 خو دلته مې 4 دانې هغه مې ورکړي دي نمبر صحیح ده. که زه د دې نه رن کړم ما ته 50 راکړه. خو زه ورته یم index of 0 index of 1 index of 2 index of 3 index of 4. زه ورته یم index of 4 راکړه. 4 چې زه دې ځینه رن کړم دا به ما ته ګاربیج ویلو راکړي یا به 0 راکړي. دا د 0 راکړه. ولې 0 راکړه؟ ځکه موږ ارې سایز 15 اخیستی خو موږ دلته ډیکلیر کړی څه شی ده موږ 4م نمبر ډیکلیر کړی نه ده. زه ورته یم 4م نمبر د 55 ده. اوس به ماته 55 راکړي ملګرو. وګورئ 55 خو که چېرته زه دا 55 ورنه کړم ایرر نه ده خو ولې تا ته به ګاربیج ویلیو درکړي. یعنې دا لاجیکل ایرر ده منطقي ستا په فکر کې غلط ده ستا فکر غلط ده که نه پروګرام نور صحیح روان ده. سمه ده ملګرو ښه دا مثلا داسې که زه دلته منفي عدد واخلم دا هم یو ایرر ده دا هم امکان نه لري. نو تاسو به دا دی. بل مثلا ملګرو همداسې مثلا داسې هم تاسو کولی شئ ملګرو مثلا زه دلته انټي اکس اخلم او اکس کې څو اچوم 15 اچوم او اوس زه ورته وایم چې مارکس اف اکس دا هم مشکل نشته ملګرو. زه به دلته یو بل نمبر هم ورکړم دا هم مشکل نشته. اکس به دلته پاس کې اکس کې څومره سایز ده 15 هېڅ مشکل نشته. سمه ده ملګرو. اکس کې څو دی 90 دا ماته 90 سی آوټ کړه ځکه 90 دی. دا دی بل مثلا تاسې داسې هم کولی شئ ملګرو چې دلته ورته یم سایز اف INT مثلا سایز اف INT څومره ده ملګرو 4 بایټه. نو دا به ماته 4 لوکیشن واخلي. دا ولې ایرر راکړه ځکه تا لوکیشن اخیستې 4 او تا 5 ته ډیټا ورکړې. نو هغې لپاره به زه ورته وایم چې ما ته x of 2 شو که x of 0 x of 1 x of 2 څلوېښت به تا ته شو کړي. داسې هم امکان لري ملګرو x of 40 نو دا x of 2 یې ما ته 40 شو کړو. ښه دا و هغه ټریکي شیان او د هغه بیسک ارې ډیکلریشن او د ارې نیډ او ضرورت و انټروډکشن په دې ویډیو کې. نو زه به اخر کې یو وړوکي پروګرام باندې کار وکړم مثلا د 3 او دلته به ورته انشلایز هم کړم ملګرو 90 99 او 80 مثلا 3 شاګردان دي د هغې نمرې ما ذخیره کړي. د سی آوټ لپاره به زه ورته ویم سی آوټ که ماته مارکس آف 0 او هغې نه بعد انډل مارکس آف 0 کې څه شی دی 90 به ماته شو کړي. هغې نه بعد به شفټ آلټ ایرو کی سره دا کاپي پیسټ کوي. هغې نه به زه ورته انډکس آف 1 انډکس آف 2 نو ځکه دا دې ځینه رنګ کړه ملګرو انډکس آف 1 انډکس آف 0 کې 90 دي 9 دي او انډکس آف 2 کې چې دي 80. تاسې کولی شئ دلته یو میسج هم ورکړئ دغسې مثلا دلته ورکوم چې لوکیشن
څه شي کې 0 کې لوکیشن 0 کې تا سره څومره پراته دي لوکیشن 0 کې تا سره 90 پراته دي سمه ده ملګرو نو ښه ملګرو نو دا و د دې ویډیو کار ملګرو په دې ویډیو کې موږ بیسک خبرې په ارې باندې وکړې چې ارې ته به ارې به څنګه ډیکلیر کې ارې به څنګه ډیفاین کې ارې ته به څنګه انشلایزیشن کې یعنی ډیټا به ورچوي په کم ټایم کې په کمپایل ټایم کې سمه ده دې ته کمپایل ټایم وایي او بل د رن ټایم چې به پر روانې ویډیو کې خبره وکړم مثلا یوزر راځي دې ځینه چې هر کله په پروګرام کې یو څه شی ورکړي دې ته وایي رن ټایم او که دلته د انټري وکړه دې ته وایي کمپایل ټایم او هر کله چې دلته انټري وکړه دې ته وایي رن ټایم سمه ده ملګرو نو په دې ویډیو کې ما په کمپایل ټایم خبره وکړه په راروان ویډیو کې په رن ټایم خبره وکړو نو دا خو بیسک د ارې په اړه معلومات چې ارې څه شی ده او ضرورت د ارې څه شی ده نو په راروانو ویډیوګانو کې به هم مزید خبرې په ارې باندې کوو نو دا د دې ویډیو کار ملګرو تر بلې ویډیو